سلامونه، احترامات او نیکی هیلی دوستانو. دا د قربانۍ مال دی او زلوزو کلی کې نظر دی. خدای وبخښي، د هغه په حجره کې ویلاړ دی او ښه ښه څاروي پکې شته، هر قسم غټه واړه دته ټول ښه موسه. دې سر نه به ته شروع کړم، دغه وړوکی ویلاړ دی او ریټونه ماشاءالله ښه ریټونه وایي، خراب ریټونه ته نه وایي. خدای لږ دې بوټي شاته ځینې دو ورځم نه وېرېږم ته نه. او دا نو غټ څاروي هغلته هم ویلاړ دي او دا یوې دې برنډې سره تړلی دی. نظر په حجره کې دي، خدای دې وبخښي. نظر یعقوب ګړی هر قسم غټه واړه څاروي پکې موجود دي. سپین او ټول غوین مال دی، سپین او برګ او ګاکم ورته راغلی دی. دیکھو ویلاړ او دا نظر ماما زامن دی. نظر ماما مال را وستو، خدای دې بخښي. دای دی زامن دی، اوس دی مال را ولی او ښه کچه څاروي را وستي دا سره سپین. ماشاءالله زبردست. دا به ډېر ښایسته دی، په غوږونو تور دی، نور سپین دی او بیې کسان لګی دي کوي. هلکه جوړ نه شوی یا ښه نږدې شوي کسان لګی جوړ شوي دي. دا نسیم خان هم ورته راغلی دی. نظر ما موجره او جلوزو کلی محله یعقوب ګړی سلیخانی بای پاس. سلیخانی بای پاس باندې که نه؟ سلیخانی بای پاس باندې دغه لاندې بای پاس روډ دی، ودرېدی شي وته. تور غوی ډېر ښایسته، ټوټلي تور. او دی وخت کې ورته ماشومان هم راوځي. او دا پکې لګی دی پرشیږي. وسر خان لا دی او نظر زامن دی، دی په شریکه راوسی یا ټول څاروي. حجره ده او دا د سلیخانی بای پاس روډ دی. راغو سلیخانی بای پاس چې ده لنډ ځای دی. ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. په لوی الله مسپارم. خدا حافظ.